د سیاغه چشمه په سترګو وي. سیاسي سړی ده نه ماشوم ده نه وړکی ده نه وروره جانانه داسې داسې خالي په بیرغ خلکو ته ځان ور معرفي کوي. ډیګریانې لري دي د بانکیمون سره یې عکسونه ستا د سیاب سره ستا له کرزي سره ستا ده د ټولې دنیا له سیاسونو سره کښېني د افغانستان په سطح خبرې کوي. ما ته ویل چې پکتیاوال صاحب زه تا ته ویزا راباسم تا زه له ایران نه ترکیه ته راولم او وایي. ما ورته وویلې چې ما ته یارې پیسې په کابل کښې ورته ایښي دي چې دغه جبارخیل صاحب او پاچا صاحب او بل او بل دا ټول پرې خبر دي صحیح. ما درې زره او څلور سوه ډالر هغه تاریک دانش په نوم وړ کوي څه داسې هغه ټیکټاک باندې ویډیوګانې ویډیوګانې جوړوي دي دغه ورور ته مې ایښي وې چې د منور شاه په نوم باندې اوس هم په ترکیه کښې ده. څلور زره ډالر څلور زره درې زره او څلور سوه ډالر ما هغه ته په کابل کښې ایښي وو چې یوه میاشت له هغه سره پراته وو اکار یې نه وکړه. ما ورته وویلې چې ډاکټر صاحب دا خبرې به دې ما ډاکټر عاطف مختار هم واوري. ما ورته وویل چې ډاکټر صاحب دې ما هېڅ مشکل نشته ما خپلې پیسې په کابل کښې ایښي دي او دلته یو قومندان صاحب ده دې ما پکتیاوال ده که دې دغه وباسو نو ډېره مهرباني به دي. د هغه میسج هم ستا را سره وه زه به په تاسې د چا ورې چا میسج واورم و یارانو غازي تر پرونه پورې ما تا ته ولې څه نه ویلې یاره ډاکټره تا ته ما تر پرونه څه ولې نه ویلې غوږ ونیسئ زه ما ته دا راپړې خوند نه راکوي چې سبا بیا په ما پسې د دو دو روپو خلک ویډیوګانې جوړوي. د دوی نه خو زر وارې پرتګونه وختل غازي دې تا خو دا اول وار نه ده چا پرتوګ درنه خوت ما در واغوست چې هغه د ملنګ جان تر مخ دې ژړل دې را ته وایي غازي زه هغه پکتیاوال یم قرآن خدای ته وګورې و سړی ما په دغه ډاره یې چې زه د اشم لوګري کلیوال یم تا ته دما غیرت نه ده معلوم لا تا ته دما بدماشي نه دي معلومي زه په ټول افغانستان بند و خلاص نه وم خدای دې خوار نه کوي ته مې په اشم لوګري ډارې ستاسې ما ته په خبرو کښې رالویزي کنزا خو به مې نه کړې قربان تاپې به نه لګوي. ګورې جبارخیل صاحب یوه دکه وخت را کوي خو نه د چا خور یادوم نه د چا مور یادوم نه چا ته بده خبره کوم نو څه ولې مې خبرې ته نه پرېږدي مهرباني یو وارې خو ډاکټر عاطف مختار دغسې غلط کړم سړی مې ورې ورته کښېنولی د یک شنبې په ورځ پکتیاوال صاحب هغه ته مې وکړه دغه ته مې هغه ور ولېږه د دو شنبې په ورځ پکتیاوال صاحب پنجشنبه ښه خو تر لس پنځلس ورځې خو لوی سړی ده یاره سیاسي سړی ده غټ سړی ده پنځلس ورځې دې دا غریب ورې کښېنولی زه خو یایمه چې فده دغه ده یاره یو ډاکټر ته دې ویلي دي یو پښتانه ته دې ویلي دي چې ګیزو بېګه به درته ویلي چې دي زه تا ته ویزا را ایستلی سم پکتیاوال صاحب د ما جانان یې د ما ورور یې او زه په تا ویاړم ما د تا په سر باندې له پلانکي سره لانجې کړې له ډنګي سره مې لانجې کړې شه کور دې ودان ډاکټر صاحب دغه یو سړی ده را ته ویباسه ده را ته ویلي چې دوه نیم زره ډالره خرچه پې کېږي ډاکټر عاطف مختار را ته وویل. ما ورته وویل چې ګوره د دې سړي سره او که اته سوه ډالر که زر ډالر شته ورسره دا نورې بد چې دی تا در ورساوه زه خو د ما خو داسې ملګري مو لکه جبارخیل صاحب لکه پاچا صاحب لکه احمد خان اندړ لکه بل چې را ته ویلي چې پکتیاوال لکه شاهین وزیر قسم ده که بل گفت را ته ویلي دی شاهین وزیر ما ته ویلی پکتیاوال صاحب چې په پیسو کښې دې تلم بیا دې هم چې په پیسو کار کېږي زه دې کار کوم صحیح ده د ما سره خو داسې انډیوالان وو. ما ورته وویل چې که چېرته دغه قومندان صاحب تاسې ته دغه پیسې نه کړې در د تاسې پیسې نه ورکېږي ډاکټر صاحب پیسې مو زه در کوم ښه ډاکټر له نونه پسې ورک ده نه د دې پنجشنبه راغله نه بیا د ده جمعه راغله نه بیا د ده هفته راغله ښه له هغه چې وروسته مې غازي تا ته د مبارز په سترګه وکتل ګیزو بېګه لوګری یې پښتون یې دا اوس دې ځان هم را معرفي کړه چې دومره غټ سړی مې یم ځکه مې دا ته وویلې چې یاره تا کښې مې دغومره څشی لیدل دغومره کښتې دې را ته ویستلې وي ما ته به دې ورې داسې ویلي وو لکه دا اوس چې دغو خلکو ته ویلي چې ما ته لا کونډې رالغاړې دي لا اعتمان رالغاړې دي لا له ترکیه نه څوک زنګ را ته وایي پکتیاوال صاحب بل لوری وګوره ما به در ته ویلي وو چې یاره کور دې ودان غازي صحیح ده ښه تا را ته وویل چې پکتیاوال صاحب دا نوم د ما د موټر سودا روانه ده موټر خرڅوم او که دا موټر نهسه خرڅ هم دومره شی نه دي
دومره شي نه دي پکتیاوال سین چې ما سر دی په کار سی ولا کې در چی منی کم ولا سی پلان کای شي در تخرسو ما دا سړی دی په ما سو شخو زخو دی زخو پښتون یم خو زخو ما ته خو پښتو وغه جې دی زه سړی ته مې دغه شی ویل چې کمانډان صاحب ته غم مکه ان شاء الله ما یو ملګری ته ویلی دی کار به خدای وکړي شغازی ته ترنن په سیور کې نن نن که زه دا خبره کوم راضی نه دی لږه چې وروسته داسې ټلیفون را ته وکړه چې یاره پکتیاوال صاحب ما ته داسې کونډې را لګاړي دي زه د هغه کومندان صاحب نه سم ایستلی ما ته پلان کوي مشکل را لګاړي دی زه دا سرکار نه سم کولی نن که زه په تا باندې دلته اعتراض کومه چې غازي تا بیرغ په مټ را اخیستی ځوانان عکسونه در سره کاږي ته ځان ته مبارز یې ته ډېر بد کوې چې یو سړی په تمه کوې یو پښتون په تمه کوې د ما غوندې دي یو پکتیاوال سترګې بل پکتیاوال ته ټیټوي غول خوري چې په وستنې دي پراو ټتې ولې غول خوري چې خلک غلطه یې حق مې نه پې ورځي چې دغه شي ورته ویم تاسې پښتانه په پښتو نه پېژي یعنې تاسې خپل خدای دي ما په دې سړي دا حق نه ورځي چې ورته ویم چې غول دي وخوړل غازي چې یو پکتیاوال دي شل ورځې په تهران کې کېنولی و په تمه کړی دي اوسې نه دي و په وسپرولی دي راته ویلي ما به دغه جبار خیل صاحب ته ویلي وو ما به بل کوم پښتانه ته ویلي وو د ما په ده باندې دغه ګیله حق نه ورځي تاسې راته ویاي چې پکتیاواله ته پېګرمې زه به د دغو کسانو تر مخ وروره دا اوس به زه غازی ته په لندن کې د خدای بلا پکتیاوال دی زه به دته کور ته ننواتې ورولېږم چې غازي دغه د مال له طرفه تا ته خلک ننواتې درغلل که نه یې وسم درته یم چې غازي غول دي وخوړل نه ولاکه پښتون دغسې کوي لکه تاسې وکړ نه ولاکه مبارز دغسې لکه ته شي غول خورې چې دا پاک بیرغ دي په مټ اچولی ما یې پکتیاوال صاحب وبخش یعنی دومره قربانیان مې ورکړي دي تا غوندې یو دو ټکو یو دو ټکو یو ویجړه بڑوا سړی یو پکتیاوال په تمه کوي یو کومندان په تمه کوي غول خورې وسم درته یم چې غول دي وخوړل بد دي وکړ چک دي ووایي په دې دا خبرې کوم چې بل د اوس بیا بل پښتون دي چې په تمه نه کې لکه تاسې په تمه کړی چې بل څوک بیا ځان ته مبارز ونه یایي موږ په دغه مبارزه باندې هر شی له لاسه ورکړي دي مبارز دي شي تا او شي خپل خدای مبارز دي شي پرتوال څه نه ضرورت دی په دې نه پېښو پښتو کې دغه ته دم ویل کیږي چوره ورته ویل کیږي نه خو څه ده اوس خبره هغه خبره له شخصي دلته خبره درې سوه کسان مونږ لایب ګوري او د سړي د دلته یو شکایت یو خبره وکړه او دا په دې معنا نه ده چې دلته مونږ مت دې ولګاو چې تا ماته د خورو د موش کنځا کړې نه مې دې کړې وروره خبر شاید بار ٹیلر دراول کار لانجو څومره وړه خبره مې رانیولې ولی چې د مبارز په سترګه مې ورته کتل پنځه ساعته موږ او تاسې ټول ناستو که نه د تاسې په خوله مې پرېښو که نه نو دا غازي څه شی ده چې غازي پکتیاوال کله بې جایه جایه په دښمن پسې مې کله درواغ نه دي ویلي چې دا څومره مبارزه م کړې څومره خبرې م کړې دي یو دغه یو طالب دې راجک شي ودي یا پکتیاواله په ما پسې د دغه تومت ویلی چې د هغه پور م پرې کړم که نه په موږ پسې سل زر تومتونه وویل شول چا مړي را کړي وته پل چا د دلالانو ته پیرا باندې ولګولې چا څه وویلې چا جاسوس کړو چا ښځه هغه څه شی کړو سلو زر درواغ خو موږ پسې وویل شول دغه مبین پسې بسې ګیزو بېږه خلکو څه څه نه ویلي چې دغه ورور وزله یا هغه یې کړي دغه یې کړي پکتیاوال مخامخ شکنځای ورته کړې کله یې تومت نه ده پسې ویلی کله یې بوتان په چا پسې نه ده ویلی کله یې درواغ په چا پسې نه ویلي نه ولاکه په چا پسې درواغ ویایم نه ولاکه دومره بې پښتو سړی یم لیکن دا رقم بے پښتو خلک ولا که په دې میډیا مبارزه را چې وکړي چې د دوی له بدو وم آسمان ته خیزم
کزړای دومره تاوانونه می وکړو دومره ځکه لاوسم دی پلار او دی نکل مر لره ماشي دی دوی ته خرڅه کم او دوی سره دی غن په زور بدماشي پی وک چرازی تاسو زور وکي ټول عمر دروار ویلی ټول عمر ځوانان غلط کړی بالکل غل فرشا هغه سړی مبارز ځان ته دا پاک بیرغ شکسوک په مټ اچي ځان ته مبارز یې هغه به د مبارزې حق ادا کړي زه پټیاوال ته پخوند مخه وایم دلته بیرغ